سلامونا نیک اہل احترامات اللہ دی وکری چرا تروغ جو او سئی ملګرو په دغه ویډیو کې به تاسو ته یو چې تاسو څنګه کولای شئ د افغانستان راتلونکي لوبې د سریلانکا په وړاندې او د سریلانکا په کوربه توګه تر سره کړئ تاسو څنګه کولای شئ چې هغه لوبې په ژوندۍ بڼه وګورئ که ویډیو مو خوښه شوه لایک کړئ شیر کړئ د افغانستان لومړۍ لوبه د سریلانکا په وړاندې انشاءالله نن ورځ د جمعې په ورځ د افغانستان په ټایم په یو نیمه بجه به تر سره کیږي او د پاکستان په ټایم په دوو بجو به تر سره کیږي او د افغانستان دویمه لوبه انشاءالله د دوشنبې په ورځ تر سره کیږي او د افغانستان دریمه لوبه د چهارشنبې په ورځ د سریلانکا په وړاندې تر سره کیږي نو ملګرو تاسو کولی شئ چې دغه ټولې لوبې په ژوندۍ بڼه د ملي تلویزیون څخه وګورئ او که په خپل موبایلونو کې وګورئ نو کولی شئ چې له پلی سټور څخه ملي تلویزیون ډاونلوډ کړئ او لوبه په اسانۍ سره وګورئ که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ شیر یې کړئ او که زما یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو هیله لرم زما یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ الله دې وکړي چې افغانستان دغه بریا وي لاسته راوړي د افغانستان د بریا په هیله تر بیا بلې ویډیو مو پروي الله سپاره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته